Al Doha Islamic Sound System. Rabita number 0300 5949 296. دې باندې به د خپلو خیالاتو اظهار کوي. زه ستاسو وړاندې صرف طالب علمانه انداز باندې یو څو خبرې مخې تقدم. زما محترمو د الله جل جلاله کتاب گواه دے ان الدین عند الله الاسلام چې د الله په نسبانه مقبول دین اسلام د الله جل جلاله کتاب او قرآن کریم د دین اسلام تعارف کوي په دو طریقو سره. سارا و ماخام ہر مسکے منگ دعا کو اہدنا الصراط المستقیم. عربہ منگ پا صراط مستقیم بانک لگ کے صراط مستقیم سے شے دے دین اسلام دے. اللہ منگ پا دین اسلام بانک لگ کے اللہ دا دین اسلام سے شے دے دا دین اسلام کم علار دا. قرآن کریم داغے تعارف پا دو طریقوں سے رکھے. صراط الذین انعمت علیہم یو جماعت خی چاگا جماعت انعام یافتہ جماعت تے. صراط مستقیم ہاگا لاردا اسلام ہاگا لاردا چھ پدے لار باندے انعام یافتہ جماعت قائم دے. انبیاء دی صدیقین دی شہداء دی صالحین دی ہاگا لاردا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین داغا مرض نشاندہی کئی چھ کم مرض سابقہ امتون پا صراط مستقیم پر نخودل. داغا مرض نشاندہی کئی چھ داغی دو وجنا سابقہ امتون گمراہ ہو گرزیدل. ہاگا مرض دو غلو دے. ہاگا مرض دو افراط او دو تپریت دے. یہود و نصارا ہر یو چرتا اپراد کے مبتلا چرتا تپرید کے مبتلا. کہ یہود دعویٰ عزیر ابن اللہ اپراد طرف تلاڑل. قرآن دا غید تپرید نشاندہی کئی وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ یو طرف تا دا اللہ بندہ عزیر علیہ السلام داغد ابنیت قائل دی بل طرف تا دا انبیاء قاتلین دی. یو طرف تا افراد بل طرف تا تپرید دا ہاگا مرض و بیماری وا چھ قوم یہود دائے پا صراط مستقیم بانے پر نخودل صراط مستقیم تی خطا شوا. بل طرف تا نصارا دی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین عربا داغا خلق لارنا چاچے پراد کلے رے چاچے تپرید کلے دے چاگا عیسائیان دی. عیسائیان تپرید کے مبتلا اپراد کے مبتلا. یو طرف تا عیسیٰ ابن اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام دا ابنیت قائل دی. بعضی دی عیسیٰ علیہ السلام دا الوحیت قائل دی. نو دا دغا مرض دا وجہ یہود پا صراط مستقیم پاتی شو. نو نصارا پا صراط مستقیم پاتی شو. صراط مستقیم قائم پاتی شو. داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیان پا صراط مستقیم قائم پاتی شو. حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرمائی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. اللہ دائی امتا امت وسط ویلے دے دے امت وسط ویلے دے وسط ویلے شی اعتدال تا. اللہ جل جلالہ ہوئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی دا مسلمانان دا پا اعتدال قائم دی. اعتدال لار دا صراط مستقیم دے دا پا صراط مستقیم باندے قائم دی. لیکن اللہ دیتا دعا انعام ورکڑل لتکونو شہداء علی الناس دائے شہداء جوڑ کرل دائے عزاز اللہ بسار کرے. حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرمائی سابقہ امتنا اللہ گواہ جوڑ نکڑل
دا صفت دا فضیلت الله دې امت ته ورکولې ځکه یو صفت د اعتدال داسې صفت ته چې دا په دې امت کې او په سابقه امتونو کې نه و. دې امت ته که فضیلت میلاو دی مفسرین گویا دي چې د دې امت فضیلت دا په صفت د اعتدال سره دی. په دین اسلام کې اعتدال دی، نه د یهودو په شان افراط او تفرید، نه د نصاراو په شان افراط او تفرید. ان الدین عند الله الاسلام، مقبول دین د الله په نس دین اسلام دی ځکه چې الله ته خوښ اعتدال دی. اعتدال فقط په دین اسلام کې دی. اعتدال ولې شریعت اعتدال ولې غواړي؟ ځکه اعتدال توازن ته وایي. اعتدال توازن ته وایي. که توازن د انسان هم د ظاهري جسم بګاړ شي، یاد ساتئ د دغه انسان هم خوبصورتي ختم شي. که به طور مثال زما لاسو کې توازن نه یو اوږد یو بل لنډ دي، که زما د مخ په چال ډول کې توازن نه په ایمان ووایه حسن به وي، خوبصورتی بوی نا. خوبصورتی دا په توازن کې دا چې توازن موجود دی، چې ظاهری توازن دی په اعضاو کې وي، ظاهری شکل او صورت به دی خوبصورت وي، او که باطنی اعتدال وي. دا صوفی دا اطباء حضرات سوئی مزاج بگاڑ دے. بیمار سڑے مریض چاہتا ہوئی چھ داغا پا اخلاق اربعاو کے اعتدال باقی ندے پاتے شوے. دا دن اعتدال ختم دے چھ انسان کے دن اعتدال ختم شی بیا دے مریض حصابی گی، بیا دے ناجوڑ حصابی گی. حکیمان ڈاکٹر چھ علاج کئی دس دا پارا لگیا دی، د دې د پاره لګیا دي چې دا سړی اعتدال ته واپس راشي. د دنه اعتدال تللی دی چې د اعتدال ته واپس راشي او چې د اعتدال ته راشي دی به جوړ شي. لہذا په معاشره کې د ظاهري جسم اعتدال چې کله بګاړ شي د دې د اصلاح دپاره ډاکټر او طبیب دی، او چې په دین اسلام کې کم سړی په بګاړ کې مبتلا دی د دپاره به بیا څه پکاري؟ دله به بیا دا طبیبان پکاري، دله به بیا دا خلق پکاري، دله به بیا مناظرین پکاري. نو مناظر کار سی مناظره کله منعقد کیږي چې کله پچا کې بګاړ راغی. کم سړی د حد اعتدال نه بهر شو، مناظره دې دپاره ده د حدود کراس کړي دي، خپل حدود ته رادننه که په مناظرې باندې اعتدال راوستل دي. بهرحال دین اسلام الله را کړی دی مونږ او تاسو ته. دا دین د اعتدال دین دی، دا د توازن دین دی چې سار او بیگا مونږ د دې دعاګانې کوو. بیا د دین اسلام دننه، د دین اسلام دننه چې کله یو سړی د اسلام سرحداتو نه رادننه شو، د اسلام د چترۍ د لاندې رادننه شو، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم 1400 سال مخکې خبر کړیو الکه د اسلام د حدودو نه چې رادننه شي بیا پکې دننه ځان لډاکوان دي. سابقه امتونه 72 پیر کیو سورو او دا امت به سورئ، دا به په یو دوه ګوتې د پاسئ ښه، دا به په یو دوه ګوتې د پاسئ، دا به 73، دا به په یو دوه ګوتې د پاسئ. بیا به د اسلام د حدودو دننه ته د اسلام توازن برقرار ساتي، هغه عقیده به ساتي چې د اسلام اعتدال پاتې شي، هغه نظریه به ساتي چې د اسلام اعتدال پاتې شي، هغه عقیده به ساتي چې د اسلام حسن پاتې شي. هسې نه د اسلام د حدودو رادننه شوې په داسې ډاکو باندې ورواوړې دي چې کوم د اسلام توازن د اختیار کړو، د اسلام توازن او اعتدال د لټولو روان کی، هسې نه چې په داسو ډاکوانو واوړي. مونږ په علماو اعتراض کیږي دا اختلافي خبرې کوي. ما ته مونږ اختلافي نه کوو، مونږ اتفاقي خبرې کوو. مونږ اختلافي کوو که اتفاقي کوو؟ اختلافي کوو که اتفاقي کوو؟ مونږ اتفاقي کوو چې څوک اختلافي کوي هغه ته راځه د اتفاق د حدودو رادننه شه ظالمه، اختلاف مه کوه. مونږ خو اتفاقي نارې لګو. عقیده د حیات الانبیاء اجماعی مسئله ده، عذاب قبر اجماعی مسئله ده، د توسل جواز دا د جمهور اتفاقی مسئله ده، عرض الاعمال اجماعی مسئله ده. زه خو چې چیړم زه خو اتفاقی چیړم، اختلافی خو ته چیړي. بطور مثال پتا سو کې یو سړی د صوابای ناراضي گاډي ته ختلې دی، ملګری ور سره دی،
نیمه تر اورسې ملګري د سره خبرې اترې واړولې خپه شه دنه او د روډ په نیمه د نکوش لار چا پرېښوده لار چا پرېښوده چې کوم سړی ګاډي کې پېښور ته راورسېد لار ده پرېښوده که لار هغه یو پرېښوده چې کوم نیمه کې کوز شو الکا فرقې دا نه دي اهل سنت والجماعت د اسلام د اعتدال تسلسل دی دا په منځ کې چې چا لار پرېښودې ده یاد ساته د اهل سنت والجماعت لار دغه خلکو پرېښې ده موږ نه ده پرېښې فرقې دای جوړې کړي دي موږ نه دي جوړې کړي د اهل سنت والجماعت په هغه 73 فرقو کې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی ناجی فرقہ ما انا علیہ و اصحابی چہ دا اسلام اعتدال واغس او بیاب دو اسلام دو حدود دو دنم پا اعتدال قائمو دک کی تبویلشی اہل السنہ والجماعہ اہل السنہ والجماعہ اعتدال نم نے دا نور سنم نے دے سنت وی قانون تا سنت وی قانون تا سنت لارا دا سنت قانون دے او جماعت دغه قانون ماهرین دی جماعت دغه قانون ماهرین دی حکیم الاسلام مولانا قاری طیب سے رحمہ اللہ تعالی لکی چھ دیوبندیت دا اہل السنہ والجماعت تسلسل لے سشے دے دا جماعت نرے مستقل دا مستقل فرقہ ندا دا دی زال عقیدہ ندا دا دی زال نظریات ندی اہل سنہ والجماع دا عقیدی مستند کتاب را والا دا زما دا علماء دیوبند عقیدہ دا فقہ و دا اصول فقہ مستند کتاب را والا دا زما دا علماء دیوبند کتاب دے اور لکا راشا دا 1400 سال دا اہل حق و دا صوفیاؤ دا احسان او د سلوک کتاب راوالا دا زما دا کابر او د علماء دیوبند ماخذ دے نمون جدا عقیدی د دیوبند نشتا لہذا د اسلام د حدود دننا اسلام نوم د اعتدال لے اسلام نوم د سدے اعتدال او د اسلام د حدود دننا اعتدال چا برقرار ساتلے دے اہل السنہ والجماع منجد اہل السنہ والجماع نمخلو پدی پخر کو دے پا لگیایو یاد ساتی دا پقد پدی لگیایو چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاگا جماعت چھ اگا منزل مقصود ترسے دو والا ردا پقد دا اہل السنہ والجماع جماعت دے منس کے نور پر قیرالے ولی رالی وجود تا دو غلو دا وجنا افراد دا وجنا تپرید دا وجنا قدریہ رالل پا مسئلے دا تقدیر کے او دا بندہ پا افعال اختیاریوں کے جبریہ و قدریہ دا دا افراد او دا تپرید پا دوارو سرو کی او بلتا مخامخ ولار دی دا غی دو وجنا جبریہ زان لگم رہا اعتدال تپاتش ہو قدریہ زان لگم رہا اعتدال تپاتش ہو دا اللہ جل جلالہ دو صفات و بمسئلہ کے معطلہ یو خواہد ردل مشبہ بل خواہد ردل مجسمہ بل خواہد ردل اعتدال ددینم پاتش ہو دا پرقیو موجود تراغلی دی پراتا و دا تپرید پہ وجہ راغلی دی بیا پا قریب وقت کے او دا یاد ساتے خواہ یا یاد ساتے دا دے اعتدال دا وصف دا سے وصف دے چھ پدے با دا ہر طرف نشکالی پدے با سی ہر طرف نشکالی تبا دا چاہ ہر چاہ تنقید حدب گرزے خواہ ہر سڑے با پتا اعتراض کئی اولی با کئی زکا چی دا اعتدال دوارو طرفونو تا سوک دی یو طرف تا افراط والا او بل طرف تا افراط والا اعتدال والا افراط والا امنمانی تاسو تفرید کوئی تفرید والا وی تاسو افراط کوئی اہل السنہ والجماع دے دا وجہ نخو تاسو گو رئی فقط یو دا علماء دیوبند جماعت تے چے بس دا ہر طرف نا پی پیشوگان را غندی خواہ دا ہر طرف نا پی پیشوگان را غندی ہندوستان کے یو پیدا شو احمد رضا خان بریلی
هغه ولې د علماء دیوبند اعتراض کوي؟ بریلی ولې علماء دیوبند اعتراض کوي؟ ځکه چې علماء دیوبند خپل منهج قرآن او سنت سره د ایمان نه قرآن او د سنت صحیح تعبیر او صحیح تشریح د امت مسلمه د توارث او د تعامل نه واغستا. لیکن شخصیات او علماء دیوبند یو خپل مقام ورکي، د عبادت درجه ته نه رسي. اکابر پرستی چې ستوي، اوس په موږ هم د اکابر پرستا الزام دی. اکابر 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 دیوبند دیوبند. ماته یو ټلیفون کو یاره جوړ چې د دیوبند عقیده د ماتوریدیو سره خلاف راشي حق پسو کی. ما چې د امام صاحب او د ابو یوسف صاحب اختلاف راشي حق پکې کم یو دی. ستا دلته څنګه سوال غلط دی چې د امام صاحب او د امام ابو یوسف اختلاف راشي حق پسو کی چا سره بزم؟ دا سوال غلط دی چې د ماتوریدیو او د علماء دیوبند خپل منځ کې تقابل راشي. سوال غلط دی. نن تاریخ پورې معتد علماء چا نشاندهی نه ده کړې چې علماء دیوبند د ماتوریدیت نه وړېدلي دي. سوال غلط دی. د سره علماء دیوبند شخصیات واغستل، خو دغه شخصیات د الوهیت درجه ته نو رسولي. چې د الوهیت درجه ته نو رسولي، خان کاکا را پاسي د هندوستان کې ودا ګستاختی، نه انبیاء او ګستاختی، د اولیاء او ګستاختی، او دا بل طرف ته الاټیان پلاټیان را پاسې دل. پیژنئ اول الاټیانو نومی الاٹ کو اہل حدیث نہ غیر مقلد نہ اہل حدیث یوی الاٹمنٹو کو بیا نواب سے تزمکہ میلاو شو نو پلاٹمنٹو شو. او مولانا سعید پالن پوری سے رحمت اللہ علیہ وجیبہ خبر لکھی ہوئی دل تک کہ ترسو پوری ہونو اینو میں غیر مقلدین و اہل حدیث کو چھوئی پس سعودی کے تیل راوتل پیٹرول راوتل نو بیا سلاپیان شو دا پیٹرول نرستو سلاپیان شو. نو آگا پیٹرولیان را پاسی دل او آگئی اس علماء دیوبند تو وی تاسو دا اکابرو تاسو اکابر پرسیئی تاسو اکابر پرسیئی آگا بلوئی تاسو دا اکابر توہین کائی دا دوارو دا طرفنا چه دا چا دا طرفنا اپرات تے و دا چا دا طرف دا تپریت تے علماء دیوبند دا آگئی دا تنقید نشانہ دا خواہ. لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ یو خبر آیات ساتی دامز دا کئی چې من دیوبند ته خپل نسبت کې فخر ولې محسوسو یاد ساتئ دا ځکه د امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نسبت دی. څه دی؟ د امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ښه. اوس دغه نسبت د ایمان په نتیجه کې امت ته عقیده میلاو ده. زمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا نسبت دا ایمان دے دا ایمان عنوان ما امت تا عقیدہ راکلا چی اصطلاحی نو میں علم کلام دے. چکلا زمان دا خپل پیغمبر سرا نسبت دا عمل راگے نو آگے نسبت امت تا پقا ورکڑا. کلا نسبت دا عمل راگے امت تا پقا ورکڑا. او چکلا اور دا اللہ پیغمبر سر دا امت نسبت دا سلوک او دا احسان راگے نو اگے عنوان علماء و احسان او سلوک کی خودو. نن علماء دیوبند کی جامعیت دے علماء دیوبند کے جامعیت دے. علماء دیوبند بتاتا دا اللہ شان دے ارزین پا نظر رازی پا ہر میدان پا نظر رازی فقہا دادی متکلمین دادی مناظرین دادی اصولیین دادی دا بتاتا پا ہر میدان پا نظر رازی. لیکن الحمدللہ چرتم علماء دیوبند اپرات او دا تپریتنا کار ندے اغستے. او ننم چی منگ دا دیوبند نارے وو ننم چی منگ دا دیوبند دیپا خپل دا ایمان حصہ گنو زکا چی دا زمان ایمان دے چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین پا صحیح شکل کے پا بر صغیر کے ما او تا تزما دا کابر دا محنتون نتیجہ دا خواہ. امام اہل السنہ مولانا سرفراز خان صدر رحمہ اللہ تعالی اغب فرمائل وی بے دا خیر القرون دا دور نباد دا خیر القرون دا دور نباد انپرادی نا پا اجتماعی حیثیت سرا چھ دا دین اسلام کم خدمت پا اجتماعی حیثیت سر علماء دیوبند کردے دے پا خیر القرون دا دور نباد دا دے مثال نشتے. مرگری پاسی ایمان دغه مجموعه مله کې کېنئ ملګري مونځ دپاره وقفه کېږي بیان نه بعد مجموعه مه منتشر کوئ. تاسو هم جوړ تنګ شوي یې ښه تنګ شوي یې لکه ویښ یې که اوده یې
जज़ाकल्लाह। बहरहाल नो ज़मा मोहतरमो उलमाए देवबंद देवबंदियत दा जान लस दीन न दे, दा जान लस अकीदा न लरी। दो 1400 साल द दीन इस्लाम और द अहल सुन्ना वल जमात तसलसल नुम दे। लिहाजा उलमाए देवबंद और यो खबर बलकुम इजाफी खबर कुम ब्या खबर ख़त्म देवबंदे वही चाहता, देवबंदे चाहता वही द देवबंदियत मेयार से दे जमंग दाबाज यारान वही द देवबंदियत मेयार खो तौहीद दे सुन्नत दे द मंग बयानो बस जान लखपली पैमानी जोड़ी कड़ी दी जान भितली मंग उस जान दे शक ते मंग लनिश तरह पैमानी ज़रूरत अल्हम्दुलिल्लाह आलम गवारे मंग देवबंदियानियो तो जान ला पैमानी गोरा, तो जान ला पैमानी गोरा जान ने तलाश कवा। लेकिन यो खबर याद साथे च मंकल पहायातुल अंबिया पतो लगो चिर दे मुनकर दो अहल सुन्ना वल जमात नम खारिज दे देवबंदियत नम खारिज दे नोई च ना पदी सड़े दे देवबंदियत न नो जिखद देवबंदियत में यार तौहीद और सुन्नत दे याद साथे द देवबंदियत में यार हर इजमाई और इत्तिफाकी मसला दा, हर इजमाई और इत्तिफाकी मसला द देवबंदियत में यार दे। दो उलमाए देवबंद कम इजमाई मसले न च कम सड़े खिलाफ कैदा देवबंदे और याद साथे कचाप देवबंद के सबक वेले कना उस मंग तबजी से मामशर देवबंद के सबक वेले दे और दाय द प्लानी नवेली दी और दाय द प्लानी नवेली याद साता देवबंद के सबक वेले दे, देवबंद के कुरान वेले रे, देवबंद के हदीस वेले रे। खुचित देवबंद चार दे बारह ने समादा काबिर मिजाज और मनहज न दे रावड़े दा देवबंदे न दे याद साता सर बुलंद सर बकफ सर बुलंद उलमाए देवबंद और यो देवबंदे आग सड़ी तवई च सबक के वेले दे नोम सबक के न दे वेले हम लेकिन कुरान और सुन्नत दा काबिर द तशरीहात और द सही बारात पराना के जमादा काबिर उलमाए देवबंद द मनहज और द मजाक मुताबिक कायम हुई। देवबंदे बा अगत हुई आग सड़े देवबंदे न दे लाड़ो सबक हुई वापस रागे शजल दे सबक हुई जमादम अकाबिर मिजाज न दे रावड़े पी जंतले न दे समादा काबिर मिजाज जमा काबिर सूक शुतुरे बे मुहार न दे प्रीखे सूक शुतुरे बे मुहार न दे प्रीखे चितबा राजी औदल तबा ब्यावाए चिज देवबंदे मां मंगयो इदारे तलाड़ू नास्तु इत्तेफाक सरा नमुंग द पतावा रशीदी हवाला और कलमा हजरत पतावा रशीदी के अल्लामा गंगोई रहमहुल्लाह लिखली अंबिया अलैहिस्सलाम के समा में किसी का इख्तिलाफ नहीं समो ख्याल ले जिदा 10 मिनल बुगात ते दा चाद जान न लिखली दी अलकत खूब जान लपदी तसली और के दादा चाद जान न लिखली दी खुद इमाम अहल सुन्ना खबर दा खुडी रतीजा ऐसा ही नवा चिर दुनिया हरे कुतुब खानी तवर्णनु तलाव हर एडिशन तवर्णनु तलाव दा इबारत दीप के दरज को दा खुद ऐसा ही नम ढेर ज्यादतीजो दानते देवबंदे चिदे दल तराशी खपल याद साता खपल इनफिरादी आ रहा होता हुसैन अहमद मदनी देवबंदियत न देवेले तो चिमा सरा पाकिस्तान तराले जबस्ता इनफिरादी आ रहा सन देवबंदियत तस्लीम कम कासन ना नोती रहमहुल्लाह खपल इनफिरादी आ रहा होता देवबंदियत न देवेले स्ता इनफिरादी आ रहा होता बजद कम जाए न देवबंदियत हुए और आखिर की क्यों खबर कुम दाबाजी वही कना तासु सो उकड़ल मंग मुफ्ती से दीबारा के वही मंग सखम राशि तासु दे मुनाजरो न से जोड़ कड़ल तासु दई सराणम ये से जोड़ कड़ल मां गयो तवे ये नूर मिस्न दिकड़ी खुतबा जमा काबिरो पसे गपे दे स्ताला जमादा काबिरो करवान क्यों उस्ता मां पसे गपे गयो मुफ्ती से पसे गपे गे खपल मशरान में दर नखलास कड़ल माशाल्लाह सबाउ बेगा मां पसे गपेगा न परवाह निश्ता जमा मकसद अंदाओ माँ देव किताब जवाब लिखो दागे पर बदल के माँ पसे पयो किताब के 1400 कंजलो लिखल आमाजान सर जुदा लिस्ट लिखो मैं दाव और पसे आखिर के खल की साले सवाब कई जबे और पसे साले अजाब कमा नुमा तो वही ददी किताब जवाब दे उली लिखो मैं ना
ما خپل کتاب کې د خپل اکابر دفاع کول د په جواب کې زما په ذات لیکل لري با زما دغه مقصد چې زما اکابر بچی ښا دا په ما پریزه وا زما د خپل ذات جواب نکوم منګه نور سن دي کړي خو الحمدلله نن به زما په اکابر نه غپېږي او د ته پته ده که وغپې دي بیا دې انجام څه دی الله جل جلاله دې زمونږ وابستګي اهل السنه والجماع علماء دیوبند سره همیشه د پاره برقرار ساتي واخر دعوانا ان الحمدلله दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम हर किस्म की इस्लामी मुहाफिल मजालिस जलसों और कॉन्फ्रेंस के लिए आला साउंड सिस्टम फराहम करने का मयारी सेंटर जदीद DSLR और ड्रोन कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग की सहूलत मौजूद है। अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम राबता नंबर 0300 5949 296।